هغه ځای چې په ژمي کې خطرناکترینه ځای دی. زه یو پوښتنه درنه وکړم، 15,000 روپۍ مې درکړلې، زر مې درنه واخیستې، څو تا سره پاتې؟ چې ستاسو ماشومتوب وختونه څنګه وو؟ ماشومتوب وختونه 5 روپۍ دې تا وې، روپۍ خو زما وې. سلامونه ټولو درنو لیدونکو ته. الله دې وکړي چې ټول راته روغ جوړ او صحتمند واوسئ. درنو لیدونکو، نن ورځ روان یم د پکتیا ولایت په طرف په چکر، او اوس مهال په تیرې کې موقعیت لرو او تیره نوې شروع کیږي او په چکر روان یو. او بله خبره ده چې پکتیا په طرف روان یو، ځکه پکتیا ته خو زه ډېر تللی یم، خو دا ځل یو نوي ځای ته ځو چې زما لپاره به هم نوی ځای وي، چې د هغه ځای ښکلي تصویرونه، د هغه ځای د خلکو ژوند به له تاسو سره د تصویر په بڼه شریک کړم او ویډیوګانې به یې له تاسو سره په همدې چکر کې شریکې کړم. نو اوس مهال ومې غوښتل چې د دې خپرونې پیل هم له تاسو سره شریک کړم او یو کوچنی انانس ورکړم، او نور به ګورو. چکر دی، روان به یو چې څه کېږي مخته، او د هغه ځای تاریخي ځایونه، د هغه کلي په اړه به معلومات هم تاسو ته درکړو. نور که ځوانانو، که ماشومانو، که مشرانو، له هغوی سره به هم خبرې اترې کوو. تاسې مو هم ملتیا وکړئ د دې چکر د خپرونې تر پایه راسره واوسئ.
درنو لیدونکو چکر او سفر مو ادامه لري، مخ پر وړاندې به ځو. خو اوس مهال مونږ په تیرې کنډو کې یو، هغه ځای چې په ژمي کې خطرناک ترینه ځای دی. یعنې په ژمي کې ډېره زیاته واوره دلته اوري، ډېره خطرناکه واوره اوري. که احتیاط ونه شي نو په ژمي کې دلته ډېرې خطرناکې حادثې بیا راپېښېږي. خو په اوړي کې بیا ډېر ښکلی ترینه موسم په همدې ځای کې وي چې لږ مخکې لږ میده میده باران هم وشو. او بله ښکلا یې دا وي چې کله اسمان وریځ شي، کله اسمان شین شي، کله باران شي او کله طوفان غوندې شمال شي، نو دا یې ښکلاوې دي. نو زه به مخته نور ځایونه به هم تاسو سره د تصویر په بڼه شریکوو او د لارې ښکلاوې بیا د لارې ښکلې منظرې به له تاسو سره د ویډیو په شکل وړاندې کوو. تاسې هم را سره ملتیا وکړئ، د دې چکر تر پایه را سره واوسئ، ملتیا مو غواړم.
لیدونکو سفر مو ادامه لري او دلته په لاره کې یو څو ځوانانو سره مخامخ شوم چې دوی د کرکټ لوبه کوله، نو ما هم وغوښتل چې له دوی سره یو څه لنډې خبرې اترې ولرم او یو څو پوښتنې ترې وکړم. لومړی خو د هر څه نه مخکې ټولو ته دې سلامونه ورسیږي او خدای دې وکړي چې راته روغ جوړ او صحتمند واوسئ. درنو لیدونکو شمال هم دې زه سړو نیولی یم، دا چې دا یو نیم ځوانان رانه وتښتېدل، نه پوهېږم چې دلیل یې څه و، دلیل به یې راته ووایي او خو را به شو دغه ځوان را سره تر څنګ ولاړ دی او د دوی سره خبرې زمونږ بندې شولې د همدې ځوانانو له خاطره چې دوی وتښتېدل. خو خیر ته ځان راته معرفي کړه. بسم الله الرحمن الرحیم. ما نوم دی فضل حق او د چینو سیدکرم چینو اوسېدونکی یم او د مکتب نه رخصت شو، دلته هم کرکټ کولو او تر اوسه کور ته هم نه یې تللي. نه کور ته ولې نه یې تللی؟ ولا راغلو نو بس دلته وټکو غږ راته وکړو چې راځئ کرکټ کوو. ښه کرکټ کې بالر یې بیټسمین یې امپایر یې؟ دواړه یم. ښه دا ډېر ښه ده. کوم کې ډېر تکړه یې بیا؟ بال کې یم. بالري کې فاست بالر یې سپنر یې؟ فاست بالر یم. ډېر ښه. چې تاسې د ښوونځي نه راغلي یئ، ښوونځي کې د ښوونځي کیسې راته وکئ، څنګه دي درسونه، استادان راځي که نه راځي، تاسې څنګه یې درسونه وایئ نه وایئ، تنبلي کوئ پکې او که هغه شی تکړه یئ؟ نه ماشاءالله ښه دي، درسونه هر شی ښه دي، استادان مدیران هر شی ښه پوره دي، ډېر ښه درسونه روان دي. تاسې څنګه تاسې درسونه وایئ؟ وایو، ولې نه وایو. ښه چې درس وایئ زه به یو پوښتنه درنه وکړم. 50,000 روپۍ مې درکړلې، زر مې درنه واخیستې، څو تا سره پاتې شوې؟ 4,000. چرت په ووایه ګوره، ښه چرت په ووایه، تا ته وخت شته؟ درس هم وایې ګوره خپله دې وویلې. خو 4,000 پاتې شوې که نه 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 څو ګیزه ووایه شي. ښه راشه ته راشه زما څنګ ته ودرېږه، ته هم همدلته اوسه. ښه ته دې لومړی ځان معرفي کړه لیدونکو ته. زما نوم دی طاهر الله. خان د منو حاجي صاحب مشر سړی ولاړ دی. نور محمد خان د چینو کلي اوسېدونکی یم. ښه ډېر ښه. ښه اوس ځواب راته ووایه دې پوښتنې. څنګه ورته ووایه؟ 50,000 روپۍ مې درکړلې، زر مې درنه واخیستلې، څو در سره پاتې شوې؟ دا خو دا 50,000 روپۍ هم دې تا وې. 50,000 روپۍ مې تا ته درکړلې، زر مې درنه واخیستې، له تا سره څو پاتې شوې؟ نو ما سره 4,000 پاتې، خو روپۍ دې تا وې. روپۍ خو زما وې. درنو لیدونکو دا چې زموږ سفر چکر هم ادامه لري، نو تاسې هم را سره ملتیا وکړئ د دې چکر تر پای را سره اوسئ. زموږ درانه د کلي مشران، زموږ خواږه زموږ منلي مشران، خاونده ښه تانده و آباد لرې، لکه د ستورو ښکلي ښکلي مشران، لکه د ستورو ښکلي ښکلي مشران. درنو لیدونکو د سفر د دې چکر په ادامه کې راغللو د حاجي صاحب تر څنګ چې له دوی سره هم یو څو لنډې قصې خبرې اترې ولرو. او یادونه باید وکړم زه چې هر ځل پکتیا ولایت ته راځم د حاجي صاحب پوښتنه هم کوم، یو ځل له دوی سره هم وینم، ځکه چې زه که د دوی سره ونه وینم زه هېڅ ګمان نه کوم چې پکتیا ولایت ته راغلی یم. پکتیا را سره وکړئ، د حاجي صاحب سره به خبرې اترې لرو، هغوی سره به ډېرې قصې کوو، ستاسو ملتیا هم غواړم. او بله دا چې مشران هم را سره ناست دي، ځوانان هم را سره ناست دي، له دوی سره به هم ډېرې خبرې اترې لرو، جمعې به لرو او یوه خاصه لوبه هم لرو. تاسې هم را سره اوسئ او دې ټولو ته هم سلامونه وړاندې کوم. الله دې وکړي چې ټول راته روغ جوړ او صحتمنده اوسئ. ښه را به شم حاجي صاحب تاسو ته، او د هر څه نه مخکې تاسو ته هم ښه راغلاست وایم. ښه راغلی، که لیدونکو سره هم روغبړ کوئ، کامرین په خدمت کې. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. زه اول ټولو اوریدونکو او لیدونکو ته ډېر ډېر سلامونه یم، بیا تا ته ډېر سلامونه یم او تا ته ښه راغلاست یم چې ته زموږ کور ته راغللې. خدای تعالی دې دغومره نور هم ښه توفیق دې ښو اخلاقو درکړي او په دا اوس وخت کې چې ته دومره خدمتونه کوې، موږ ډېر خوشحاله شو چې تا پکتیا ته زموږ کور ته راغلی، زموږ سره مېلمه شوی. خدای دې هر وخت راوله.
مننه ډېره زیاته حاجي صاحب، دا ستاسو مینه ده، دا ستاسو تشویق دی چې زه همداسې ورځ تر بله پرمختګ کوم، مخ پر وړاندې روان یم. کور دې ودان. حاجي صاحب قصې خو ډېرې زیاتې دي، چا خبره که هر طرف نه مونږ وګورو یو نه یو خبره یوه قصه را جوړېږي. خو زه به شروع وکړم پوښتنې له دې نه چې ستاسو ماشومتوب دورې ته به لاړ شو، چې ستاسو ماشومتوب وختونه څنګه وو؟ ماشومتوب وختونه خو پخوا باندې ډېر ښه وختونه وو، ډېر ښه کار کتار وو، خو دومره یو چل ده چې اوس موږ دا ډېر کاله دغسې پاتې سوي یو. حاجي صاحب تاسو ویلي ستاسو وختونو کې ماشومان ښوونځي ته تلل که نه؟ و ښه، د ښوونځي حالات څنګه وو؟ استادان وو، هماغسې امکانات وو، صنفونه وو؟ نه وو، ټول د خټو کوټې وې، داسې هغه نه وو، تعمیرونه نه وو، استادان کم وو، د نهمه صنفه پورې استادان وو، داسې غټ غټ هغه هم نه وو کېته استادان، خو نهمه صنفه پورې بېڅېرې او به غټ استاد وو. اوله کې له شپږمه صنفه پورې وو متوسطه، بیا به وروسته یوه ابتدایه، بیا وروسته متوسطه شوله، نهمه صنفه پورې شول، بیا له 12مه پورې شول لیسه. بیا د ځوانانو د ماشومانو شوق څنګه وو؟ ډېر تشویق کېدل زده کړې ته شوقي وو او که نه ښه والې ته سبقونه به ویلې تلل به، استادان هم ښه وو، بیا چا به نه زده کېدل، هغه به بیا لږ لږ سره ډارول وړکي به هغه کولی به بیا ښه سبا دپاره به سبقونه زده کړي وو. اوس خو دغه شیان نشته، ویل هم نشته، ځکه چې ویې ویل چې کارېږي هغه هم په کار وي چې ولې دې وویلم. تعلیم خو ډېر ښه شی د هر چا چې په هر مملکت کې چې دی ګرځي، دی به رڼا وي، به هوښیار به وي، پوهه به وي ورسره، هر ځای به کتلی شي، به پېژندلی به شي. حاجي صاحب ستاسو په وخت کې د خلک په څه مصروفه وو؟ څه کاروبار یې وو؟ خلک دغه کور کاروبار به یې کاو، پټای به یې کارل و، پټي به یې کرل، هغه نه به حاصل اخیسته، هغه به یې خواړه مزدورۍ به یې کولې، خوارۍ به یې کولې، تلل به یو بل جي ته به تلل، یا به لونه کول، یا به کوم نورې خټې مټې کولې، دا د هغه کورونه به یې جوړول، هغو مزدوري به یې کول، بیا به راتله، هغه به یې خلخانې ته راوړل، خوړل به یې، چکل به یې، بس په دې باندې به اخته و، کور به یې ټول ساته، په دې مصروفه وو. په دې مصروف وو. دلته یو سوال رامنځته کېږي، ځکه دې کې خو دوی ته څه نه بچت کېږي، مطلب مې دا دی چې دوی خو پیسې لاسته نه پکې راوړي. په هغه وخت کې د خلکو پیسې څنګه لاسته راوړلې؟ خو څه غټ غټ تجاران وو، تجارتونه به یې کول، د بعضې سرمایهدار چې وو، چې کمه سرمایه علې ته په هغه وخت کې ډېره کمې وي، 1 لک روپۍ به چا لرل، یا به خان وو. و داسې سرمایه هم نه وه لکه دا اوس چې لکاو میلیوناو خبرې دي. دا خو ډېره جالبه خبره ده. حاجي صاحب اوس به راشم، لږ به د دې کلي په اړه تاسو څخه پوښتنې وکړم، د دې کلي د دودونو په اړه، د ودونو، د اخترونو. خو مخکې له دې چې دا پوښتنې وکړم، لومړی به راشم دا پوښتنه به له تاسو څخه وکړم چې پکتیا په څه شي مشهور دی؟ پکتیا خو په دې مشهور ده، پکتیا کې خو رواجونه وو، دودونه وو، عنعنات وو، جرګې وې او مجلسونه وو د قومو له منځه، تړونونه وو، هغه تړون به یې چې وکړو په هره معامله باندې، بیا به پکتیا کې بل چا هغه شی نه سو کولی، بېرته به هغه مدیان که چا به مړي کړي فیصله به چې قومي نه وسوله، بېرته چا نه سوه ماتولی، که ماته به یې کړه هغه کور به یې له وطنه ساړه ځای ته ویسته که اوس ته به وځې د دې کور نه، ځکه موږ د کام له تړون نه ووتلې، و چا نه سو کولی هېڅ، بیا به ډېر هغه سو اور به یې پسې اچاو په کور پسې، خو خلک یې ډار کړي وو، بیا چا نه سو کولی د کام له تړون نه څوک دلې بدلې نه سو تللی. ډېر ښه. دا چې تاسو جرګه یاده کړله، دا د جرګې په اړه هم لږ معلومات راکړئ. دا جرګه د څه لپاره نیول کېږي، څومره خلک پکې ګډون کوي، بیا کوم موضوعات پکې یادېږي؟ جرګه خو داسې یو کار داسې جرګه خو د قامونو نه، د مشرانو نه جوړېږي، او قامو مشران چې راشي چې هر چاته مشکل پیدا سوي، یا مړی کړی، یا بل مشکل کړی، یا بله ګناه ترې سوي، په هغه باندې قام راټولېږي، بیا سره کښېني، دواړه جانب راغواړي، د هغو نه پوښتنې کوي، بیا له هغه نه وروسته واک ترې اخلي، په هغه باندې خط نوشته کوي، خط یې چې نوشته کړي برمتې ترې اخلي، برمتو نه وروسته بیا فیصله ورکوي په تویوړي واک باندې، که هر کم کام فیصله وکړه بیرته بیا څوک نشي کولی، او کام هم د غلطې فیصلې به نه کولې، داسې فیصله به یې کوله چې هغه به تاریخي فیصله وه، د هر وخت لپاره به یو نرخ پاتې کېده. ښه اوس به راشم د دې کلي په اړه به لږ څو پوښتنې درنه وکړم. په دې کلي کې د ودونه څنګه کېږي، څه دودونه لري؟ دودونه خو دا شی پخوا باندې به رواجونه دا شی و چې واده به یې وکړه، بیا به ورتلل، هلته به یې هغه د هغه سره لاس پورته کړي د جلکۍ د پلار سره، ولور به معلوموه، ولور به معلوم کړي څو کسان به ورغلي وو، هغه نه وروسته به بیا راتلل، بیا به نور خپل خپلوان راوسته، ور به وستالې ته هغه کې به بیا خبرې ورسره وکړلې، یو څه به هغه ورته پرېښولې، نورې به ورکولې، و د هغو خلکو په مخ باندې به یو څه روپۍ ورته پرېښوې،
بیا به واده کې د واده باندې به بیا خېښې تلې بیا به ډزونه وطنونه به هی هی به ډېر خو دغه کار کتار یې ډېر و په هغه وخت کې خو بیا هم ښه و داسې هغه رواجونه و هغه روغ و او دا خو د ودونو رواجونه شو په اختر کې بیا خلکو څه رواجونه لرل؟ اختر کې دا رواجونه لرل چې ټول کلی به را یو ځای کېده د ګیس چای به هم په جومات کې څښه په ټولو په اتفاق سره او بیا به چې لمانځه ته لاړل لمانځونه به چې راغله وروسته به بیا داسې کول ایدرو ته به لاړل هغه څه مړي به چې وي هغو ته به دعاګانې کولې د هغه نه به کور ته چې راغله ذاتي به ماړۍ ټوله په یو ځای وخوړله غونډ کلي هغه ماړۍ به چې وخوړله د هغه نه وروسته به اتې تلل یو بل کور ته مبارکیو ته دغه رواجونه وو پخوا باندې خو دا چې حاجي صاحب د دودونو په اړه مو هم خبرې وکړلې د کلي په اړه مو هم په خبرې اترې وکړلې اوس به راشو د دې کلي مشکلاتو په اړه دا کلی څه مشکلات لري؟ مشکلات خو دلته ډېر دي یو خو دا مشکلات دي چې هغه کې غریبي ده خلک غریب دي بل دا د منځکې ټول فصلونه نه کوي اوبه نشته مصرف ډېر پرې راځي هغه عایدات کم وي نو که چېرته دلته اوبه پیدا شي ښه اوبه پیدا شي منځکې به ټولې وکرلی شي او بادي به شي او بل دا دي چې دا خوړونه ټول په هغه باندې وړي په د مځکو او بادو مځکو باندې هغه وړي هغه خرابوي او سړکونه خرابه دي د کلیو سړکونه هم ټول خرابه دي او دغه غټ سړکونه هم خرابه دي شفاخانو کې هم دغومره ستونزې شته مکتبو کې هم ستونزې شته مکتب ته موږ یوه ورځ لاړو مکتب هم کوت هغه په هغه کې موږ چې ورغلو وړ کې دغسې ناستو په مځکه باندې هغه دغسې هغې نه لرلې نه کالي نه لرله نه فرش لرله نه کومه پلاستیکي درۍ لرله دا شیان نه وو چوکۍ میزونه خو لا ایسته کېږده مشکلات ډېر دي و شفاخانې ته چې لاړو په هغه ځای کې هغه نه و د لابراتوار بعضې نشته او اکسرې نشته مریضان ټول کابل ته اکسرو ته وایي هغه ګردیز ته ځي هر ولسوالي کې اوس زموږ شفاخانه شته خو بعضې مشکلات شته چې شیان نشته کې کم دي دا چې حاجي صاحب ډېر زیات مشکلات تاسو یاد کړل ستاسو په نظر څه باید وشي دا ټولنه باید څه وکړي خلک باید څه وکړي چې دا مشکلات ټول حل شي خلک باید دا شی وکړي چې ټول یو اتفاق اتحاد ودرېږي او کار او کتار ته ملا وتړي هر مشکل چې باید زر تر زره ټول په شریکه حل کړي که غټ مشکل وي که وړوکی مشکل وي و په قام په اتفاق باندې ټول کارونه کېږي چې قام بې اتفاق یو شی هم نشي کولی الحمدلله د موږ د قام د ولسوالي غټه شورا ده دا شورا هره دوشنبه موږ کینو خبرې کوو مشکلات د قام راوړو دلته ولسوالي کې ولسوال سره شریکو هغه بیا د هغه نه وروسته هغه خپل کارونه کوي و هره دوشنبه د موږ هغه د شورا ده ستاسو له نظره د خوشحالۍ راز په څه کې دی یعنې انسان باید څه وکړي چې خوشحاله ژوند ولري انسان باید ښه اخلاق ولري د هر ځای کې که د کلي سره که د کور سره ښه اخلاق وکړي ښه ګزاره وکړي ښه رویه وکړي ځکه چې کور خوشحاله څه کلی خوشحاله کېږي کلی خوشحاله څه کام خوشحاله کېږي دا ښه کار دی چې ښه وخت تېر کړي په کلي کې هم په کام کې هم په هر ځای کې ښه وخت تېرېدل ښه خوند هم کوي او د خلکو محبوبیت هم درسره پیدا کېږي او هر وخت کې دوه خبرې راځي په هغه کې په دې زندګي کې ګوره یو چې مړ شي په ژوندونې باندې دې هم ښه هم پاتې کېږي بد هم پاتې کېږي وروسته په ژوندونې هم وایي چې پلانکی داسې سړی دی پلانکی داسې سړی دی که مړ شولې د مرګ نه وروسته هم هغه تاریخ درپسې ځي که ښه دې کړي وو ښه به دې یادېږي که بد دې کړي وو بد به دې یادېږي خو خبره دا شی دی چې هر سړی باید ښه کارونه وکړي چې آخرت هم روغ وي او په دې دنیا هم خلک دعا ورته وکړي او ښه وخت یې تېر کړی وي خلک خوشحاله وي او ډېر ښه کارونه ډېر ښه مزه کوي ډېر ښه اخلاق ښه مزه کوي د قام سره بالکل همداسې ده کور دې ودان حاجي صاحب مننه ډېره زیاته چې دومره دې وخت موږ ته راکړ دومره خبرې دې راسره وکړلې او موږ ټولو ته د خپل ژوند پندونه رازونه د ماشومتوب قصې شریکې په دې باندې زه ډېر خوشحاله شوم چې ته نن دې موږ سره راغلی ډېر خوشحاله یم الله دې ژوندی لره خوشحال شي مننه ډېره زیاته کور دې ودان نو درنو لیدونکو زموږ سفر هم همداسې ادامه لري